بسم الله الرحمن الرحیم. زه د یو چا په انتظار کې لکه مړی یمه زه د یو چا په انتظار کې لکه مړی یمه هسې نه خدایه چېرته ما پسې کارغان ناشي درمانه کور کې چې زما د واده ذکر وشي زمونږ په چم کې یو جینۍ باندې پیریان راشي ټول امیدونه مې په یو دوه کې حیران ولاړ دي ټول امیدونه مې په یو دوه کې حیران ولاړ دي د دښمنانو په صفونو کې یاران ولاړ دي مخ دې زمونږ د پښتونخوا د زمرودو غر دی دا تورې زلفې په څوکۍ ته پنجابیان ولاړ دي مخ دې زمونږ د پښتونخوا د زمرودو غر دی دا تورې زلفې په څوکۍ ته پنجابیان ولاړ دي ایمان راته معلوم دی هم ذات ما ته معلوم دی ایمان را ته معلوم دی هم ذات ما ته معلوم دی په دې ښار کې د هر سړي اوقات ما ته معلوم دی خبر یم په تعلق په بیا له لاره راکوزیږي ګنې نو هر یو کس د واردات ما ته معلوم دی زړونه وړل د خاک نشینو کار دی د ځان نه ورک سړی نشي وړی انسانیت درمانه دروند بار دی چې هر یو سپک سړی نشي وړی او کلونه شاته د روان شوي ښار منظر وړی وم زه یو ورځ د خپلو اوښکو سمندر وړی وم مونږ ساده خیل او دلته هر سړی دوه مخې سړی خلک اوبه وړل او زه پکې باور وړی وم جوړ راله قلم کړه د ټوپک د دې شپېلۍ پلاره د کنداغ نه راله جوړه که تختی جوړ راله قلم کړه د ټوپک د دې شپېلۍ پلاره د کنداغ نه راله جوړه که تختی دغه کمربندونه دې جوړې شي بستې دغه کمربندونه دې جوړې شي بستې دغه د مورچو خواري دې وشي په ښوونځی او ښه نه کوي چې ما سره دې روانه ده دغې ښه نه کوي چې ما سره دې روانه ده دغې دنیا د محبت په سر ودانه ده دغې او زړه ښکته پورته مه کوه زما بشې ته ښه خبره مې د خدای سره روانه ده دغې یریدمه د تاوان نه په بازار کې زه پټ شوم له ځان نه په بازار کې څه پیسې په ما اوس هم وې راپورې غلی تېر شوم یو دوکان نه په بازار کې په خالي جیب مې بوتل او چکر له بیا زه پټ شوم د درمان نه په بازار کې او بدل د هر چا د جوسي رنګ دی او زما د رنګ په شان د شپې رنګ دی زما د تور رنګ پسې ولې خاندې ظالمه تور خو د کعبې رنګ دی او د دې جنګونو نه د تیر عمر حساب اخلمه ما سره کور کې یو ټوپک ته پې رباب اخلمه د پرمختګ لاره لازم ده چې محدود وي زما زه څه بلا سوچونه وکړم چې کتاب اخلمه مور ته ولاړ یم د مینې اندازه یخلم لیونی شوی یم ناپونه د دریاب اخلمه درمان هغه یو تصویر ته مې نن ډېر وژړل هغه ولاړ چې یو زه ستانه ګلاب اخلمه او ما ته یاد بني یو څو شعرونه چې راته ستونزه د پیسو د دوکانداره زندگی دلته په سو د دوکانداره په بدل کې ساګانې راله راکړه دا ګوتمه ګورې د سرو د دوکانداره په ښارونو کې د وینې ارزاني د خو بس ګرانه د اوبو د دوکانداره دغه یو مشر فرمایش وکړو چې دومره غریب وم چې ګنډلو له ایستنه نه وه دومره غریب وم چې ګنډلو له ایستنه نه وه بلا موده زما کمیس پورې لمنه نه وه غریبي داسې چې ازغې یم په ازغې وباسم قسمت مې داسې چې په ټول کلي کې غنه نه وه څه بلا ګران دي د پردي جیب نه پیسې وباسل نن مې لیدل د یو مزدور د لاس څرمنه نه وه د خپل احساس د سوري لاندې مې دمه وکړله د ښار کوڅې ټولې پخې وې چېرته ونه نه وه درمانه تلې مې کدې ته م واپس راغلمه په دې خبره چې د مور راته بښنه نه وه هسې بانې کوم چې دی له ځمه غی له ځمه زه به تر څو پورې دی بندې دروازې له ځمه ته کور ته ورشه ستا ډولۍ له به اوس خلک راځي ناوخته کېږي زه به خپلې جنازې له ځمه ما له افسوس راشي چې حق د خپلې خور نه مني هغه راپاسي وایي حج له ځمه عمرې له ځمه لا علاجه د خپل زړه شي لکه زه وایي زه داسې تشي لکه زه منځ کې ګیر شي د کعبې او د هغې حق حیرانه په مانځه شي لکه زه او ما اخیری غزل ده چې ما
که یاد نکړې نو حالاتو راګیر کړی یم ما که یاد نکړې نو حالاتو راګیر کړی یم حیران په دې یم چې تا څنګه هیر کړی یم د ثوابۍ په مضافاتو کې مې مه لټوه یاره حالاتو نن سبا د ګنیر کړی یم د ثوابۍ په مضافاتو کې مې مه لټوه یاره حالاتو نن سبا د ګنیر کړی یم زما د ژوند دعا کوئ ګنې بربنډ به وي ټول زما د ژوند دعا کوئ ګنې بربنډ به وي ټول زه د کور خلکو د خپل ځان نه چاپېر کړی یم زما د ژوند دعا کوئ ګنې بربنډ به وي ټول زه د کور خلکو د خپل ځان نه چاپېر کړی یم که ستا په غږ باندې مې یاره اواز در نه کړلو پویه شه بیا به د غربت بلا تېر کړی یم که ستا په غږ باندې مې یاره اواز در نه کړلو پویه شه بیا به د غربت بلا تېر کړی یم زه د هوا پر رحم پروت یم چې چېرته به دي زه د هوا پر رحم پروت یم چې چېرته مې وړي درمانه وخت لکه د پاڼې په څېر کړی یم ډېره